سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو عبد الرحمن ما امید نه ټول وی خشاش بشاش د محل روان یو چی تر روان یو سلام انا ما سلام شاه جناب علی ګل مرجان اور پر غلا دی الله د خیر کی خرچه مرشه کړي ګل مرجان روان دی کوم طریق مې رواني 7 تاریخ باندې 7 تاریخ باندې روان دی 7 تاریخ مې رواني شي تر رواني سعودي عرب شاه جناب علی ګل مرجان نن هنګو کې اخیری ورځ دی او سبب دی سعودي عرب دا مجلسه غوڼه چاکار ویر کو لګه خرچه مرشه کړي الله د خیر کی او مخ کې به هم زو مونږ سره اوس شاه جناب علی سنه سرور رسیدو اورین خستا خوندوار شان موسم دی او د ایریا حکومت دی اسی خستا خوندوار شان دی ملودی ری کینن وګرځو راساس سو مخکی او تر تا بیک گراوند تاسو کتلای شئ ډیر خستا خوان شان مزه کوي او مخکی بوزو همزو او د زیوا خستا خوندوار شان چینا دی اکثر زیاتر حال پروګرامونو حال دل دکی او التا وبم دی او خوان خبره ده ای حکومت کی او بو ی غزی اسی آباد وی نو بغټونه پاسه د ایریا حکومت دی ډیر خستا خوندور شان ایریا دی او ډیر خستا خوان شان مزه کوي او ګل مرجان هم را خوښ دی چې ساده مخکی سو کنه ما کې کوزي ګوراو ډیر ما کې څوک لګ گزاري مطابق تقریبا 5 منټ شو 2-3 منټ فاصله ده د روډ نه سرور نو خوشي نو هستا خوندور شان ټنډ او بوندي او هجي به هم زو مونږ سره اوسه شو جناب علي او د لار دې لګا لار څوک مې کا ګاډا واډا دې خو بیا څه په ګاډو واډو لار کلا کلا لاړ نه شي خپل خو یې منزل به چی تراسي کلا کلا بولوانی دا کا چالاری سدی دا کراس کاوی او ورونی سے خپل اپوی سدا کا ورزش دا کھانو ماڑو کی سدا خپے می او کری گرا او کری گنا الا چی تا جاما دے وشی یعنی میرا دسنا سے کار شروع کی سی سادا سنگی لیار دا سعودی کے بدل یار یہ دے سر دیا پیش دزی دا کاندا تار ہم لگ دے دے دی پر کٹ کڑے دی جناب سرسی چینی تا بزدالار تلی دی او مخ که با چینی گورو سیرا او باغ بشتا کنا دستا اسیم دا حال دی او باغ زیتر زینو که کمی شدی خیر دی چینی که خوبوی جری چینا دی او دیر پخوانی چینا دی دا او چند سر او رسی دو با جناب 30 سیکنڈ فاصله پاتی دی آواز خود اوبوالا جناب رسی دا سر سایڈ کے بیک گراؤنڈ یا خستا خوندور شان او جناب آخر کار چینی تر رسی دو اوبر ڈیر انری شوی دی دا اوبو سکو میوی کانا مخ کے ڈیر تیز دی تا سکتل شے بلکل نری شوی دی ایلا دا تار غانی پاتی دی نوالا دا خیر کی شا جناب یالی آخر کار چینی تر رسی دو چی دا تھنڈا تھنڈا اوبو دی او چینی ته سرور سی د ټنګ ټنګ او بوت په لاپوس کې کنه بغیر ګلاس کې دی بیل ښه خوان شان مزه ای او دوم را ټنګ او بودی کنه تاسو یقین وګی تاسو به څه دسه وای او ډیر ښه صاف خوندور شان او بودی بالکل پرې او دې سره سره مخلصونه یې کنه بس ټول ستړي دی بالکل ختم شي یعنی یعنی زما خو دې یو بسر کنه دې بل شیخان شان مزه یعنی سکون سکون سړی دا حاصل تاسو کای او بس کی کنه او جړې پر ویلې او بس کا سر کو دې دا او بو ارمانو به کای تر مو خو کو شا دا او بو ارمانو به کای کنه کای تر مو هو دې کو او بو بس کا چلوانه دغنی فرش او بو بس کو او بو بس کا کنه به مخ کیری کی او بنش تخپل کوی زرس کا بے خپل پوئے آلات خپل پوئے نور مخ کی مازال پاتی سے لون چارج خوشی کنا بیا دی سپدے لاری راشی کنا او سائیڈ کے خستا خوندور شان دا یو گراؤنڈ ہونی ہم دے چا دا مزری مزری کٹ کڑی نستی دو پارا تاس کرتلے شے جناب بے دا مزر ارمان با ہم کئی ہا پوئے شے اسے دا مزر بنے سدے سے پروت ہوئے کا نا دو بل شیخ خوان شان مزہ یعنی
کلی کلیوال ژوند سکون دی کې آسی سکون سکون وي او سایډ کې سکون دی کنه ډیر ښایسته خوندور شان وی گراوند وی او مخ کې به هم زو مونږ سره جناب علی مخ کې سو خوراکه مرکه هم ځان سره وړي دی او ښایسته خوندور شان دی ګورو سی پلان وانی به وګورو ګلمرجانی سیاره میلمنه سیره سیره سره ایز به دې نه زر خو او بس میل رسه در مار به کې میلمنه سی سر ته نه رسی بیا به سره میلاو شي سی ساده غلط را نه غلو که سی دی دی سره ساده لیا راسی خونده ها را دی سده تولی جناب لخی دی ساب کتاب دی در تول بوتی موتی دو کسو اگر دی دوانی سرده دماشی دی لارنگ گارد وارا دی حالا در خیر کی پریونوز گزاری سر رسا سی ناس کتاک سره در جاست بکی گو خود اپوی بینه کی پیشا او سره سایډ کې دا یو دی ته څه ډانډ وته یو کله دا ډانډ باندې دی تالاب باندې ته دا ځای صحیح دی صحیح ساده ټول سیندری سیندری دی شینکی شینکی دی وش ته دا ځای به صحیح وایي ګل مرجان خرچه کړي څه مرخص دي یاره چرګ پیسونه مرخص دي چرګ پیسونه میسونه یې د چیرې مستی دي چرګ دی مستی دي مستی دي واو بیا ډیره خرچه کړي دي سر کله کله خرچه هم په کار دی ګلمرجان ته سرکړي چرګ رخصي ده بل څه دي کلاوا دان کلاو که نه د چتنی دي که څه دي د چکنی دی چتنی کلاو که دي کې میکس کا دي کې میکس کا د کلاو کرو مستو کې میکس کړو هاو که نه زه شو چتنی باز ډیره ونه چې به ترخی خپل کوئی به خوان دی مستی مستی ورو هډی روانه شه اور باندې بس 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 شاه جناب علی دا ګلمرجان تا وړ کې شان ونه ټیکاله ملي سدا غری ری ته روخي ګو غری ری کې سکانه پینه خوري کنه دې بیل خوان مزه ای نو نو صحیح خبره چی سره خوانش تا کنه ما خونشتم هم بیا با غجی بلا پوی یه دایی تو دستی غارو هم یه دونه خو بیاره تا دکی گی چو کاش شا جناب یالی ٹکالا فایو تاورا سیده بس زمن ملک فریش کوچی ساده خوان مزای وکا نا خوان دی وکا شا او جنابی حالی دوا گلمرجان سا وڑکه شان غانده ٹریپو امید سلوانے چکر ہم میر کو بے بوائی سیرا خیری و رزم و پا ہنگو کے او بیا و کلا رزم و پاتا نلگی مار جوان تاس تا خب پاتا دے ایس بروسانیشتا منٹ کی سڑے جمدے منٹ کی ایس پاتا نلگی بے جائز بے پلٹ بے تاس تا خب پاتا دے پاکستان کے مصابون ہم کا اڈوار دی بلدی ہم یو لیکفٹر سکمو کنا کریش شیو دا آرمی کم ہارٹ ہارٹ آفیسران سو اغور کے ہم شہیدان شیو او باقی دا اللہ خیر کی ایس جوان سکم دے کله دې پیراول پکار دی دنیا یې څه په امید خوړلی شي امید به لوی هارډ ساتي سی ساده امید خو به غاټ ساتي کنه دا به نه یې یاره څه جاس کې کنه بس خپله پوي چې دنیا په امید خوړلی شي که سی ساده بالکل او جناب نور بکو او پسی او دا لیر کې خسته هوند او شان لوکیشن دا به تاسو هم هاي او نور به تاسو نه اجازه غواړو او بس سبا څه ګلمرجان سکوم دی زیب و سعودی تا او سه کام بارا به اجاز دی علا دا خیر کی علا خیر خیریت سر و رسی او چی سا دا مزدوری دروانه کا عمره من نیاد مزدوری دا غنه خود دین چو عمره جناب گلمرجانی سا نیاد بسکوم دی عمره آج که او نور مزدوری سکوم دی دا با هم کول پکار دی او بغیر مزدوری نجوان آستی یا بس دی کسی سا سه بس سا غدی زانو پیشانی خواه خبر آئی خیر گلمرجان تکڑا دی جی کن ٹاکا ٹوکے کولو پل محنت جری ستالو او سا محنت کئی نلتلا تا بیس سیلا دیر کئی شا انشان سر بزرطا ہونا بلا شا زودی نا نور خپل اپوی خیغاز دی خو صرف آج عمری دا پرا نور خپل اپوی علا دی گرمی سکم دی حال مومن مسلمان سڑے سعودی گرمی نا بس دی آمین آمین او آج عمرہ سکم دی کنا آج فرض دی عمرے تا حل دل پکار دی
ښه بس دی نو جی جنا دا وړکې خواندې شان ټریپ نو دا ګلمرجان مو سره نو دور به تاسو نزت خوړو تر بلې وړو پرې د لوی الله پامان.